بسم الله الرحمن الرحیم ګران او قدرمنو کتونکو زم خوري دا اوجان او تاسو ګورئ پروگرام خیبر ټایم د ټیک ټی وی کینیډا نه او په دې پروگرام کې موږ تاسو ملاقات د خپل نړۍ ډیرو خوګو ملګرو سره کوو. موږ به په تیر شوی یو پروگرام کې تاسو ملاقات زمونږ یو ملګری جانزیب خان صاحب څوک چې د ګلوبل پیس سنټر کینیډا ایگزیکټیو ډایریکټر دی او د ګلوبل پیس سنټر کینیډا کم چې اسوسییټ دی واټرلو یونیورسټي سره او لوریا یونیورسټي سره دوی راغلی او دوی خبره کړې وه چې را د دغه یونیورسټي یا د دوی سټډیز دی سیکټیویټیز دی د پیس ته پر سکار کیږي او دوی یو سایت ټچ کړو چې هغه مضمون یا موضوع ډیر وګدا و امن د پاره زموږ په وطن کې د منډې ضرورت نو دوی ډیره تفصیلی خبره کړې وه. نن بیا موږ سره دوی موجود دي. موږ به دا خبره بیا هم دغه نه کنټینیو ساتو. ویلکم ټو د پروګرام جانزیب صاحب. په خیر علی او ستلم شي ډیره مننه د جان صاحب چې بیا ماته موقع راکړه چې ستاسو پروګرام ته راغلم. جنزی صاحب مونږ لاس ټایم ډېرې خبرې کړې خو زمونږ هغه کتون کو چا چې دا پروګرام نه کتلی نو زه وایم چې لږ مونږ هغه لږ ریکیپ کو او بیا لږ خبر وکړو چې ستاسو د کم چې ګلوبل پیس سنټر د کینیډا په دې راته لږ خبر وکړي او ورسره ورسره راته ووایي چې د واټرلو یونیورسټي او د لوري یونیورسټي سره د اسوسییشن سره دی او بیا د امن لپاره کمی هلې ځلې کیږي دا بل ریکیپ کو نو بیا به دا خبره مخکې بوزو بیا به راځو او زموږ په وطن کې چې کوم ستونزې دا باغې سره لینک کوو. ډیر مننه جی. تیر ځل مونږ د جان صاحب په دې باندې خبره کړې وه چې ګلوبل پیس سنټر اغراض او مقاصد څه دي. هغې کې مونږ دا ویلي چې یاره دا به د امن دپاره د تعلیم په ذریعه باندې کار کوي لکه د پیس ایجوکیشن د پیس سکلز ډیولپمنټ پیس کریکولم ډیولپمنټ کریکولم ډیولپمنټ او هغې سره سره چې کوم دی نو د ماشومانو د استادانو د یونیورسټۍ د پروفیسرانو د هغې ټریننګ د پروفیشنل ډیولپمنټ باندې به کار کوو. بل دریم چې کوم دی نو هغې سټوډنټس ټیچرس ریسرچر ایکسچینج پروګرام باندې او څلورم چې کوم دی نو سکالرشپس سټوډنټس ته په ګریجویټ لیول باندې هغې ته سکالرشپ ورکول نو دغه مونږ په هغې باندې یو بنیادی خبره په هغې باندې کړې وه او مونږ تاسو خبره وکړه چې مونږ په واټرلو یونیورسټۍ کې بیسټ یو. هغې مونږ ته کور را کړی دی. هغې مونږ ته زیرا کړی دی. مونږ هلته دفتر دی. زموږ انټرنس زموږ بورډ او چې کوم زموږ سټاف دی هغه جی هلته نه کار کوي. سنټر فار پیس اډوانسمنټ د هغې یو لوی بلډنګ دی. هغې کې مونږ ته آفس سپیس را کړی دی ان کائنډ جی زمونږ نه لکه د هغې چې کوم ایکسپینسز دی هغه یونیورسٹی آف واټرلو برداشت کوي جی. بالکل جنزیب صاحب تاسو ماته ته ووایه چې یاره د دې ارګنایزیشن ایگزیسټنس څومره امپورټنټ دی. یاره جی مونږ د امن او د اوس چې کوم ډیولپمنټ روان دی انټرنیشنل ډیولپمنټ روان دی یا څومره کانفلیکټ روان دی ما زما خیال دی چې په تیر پروګرام کې دا خبره کړې وه چې خو صرف په پاکستان کې تقریبا یو ملیون نواله 1.2 ملیون پورې خلک چې کوم دی یوت چې کوم دی هغه د کانفلیکټ لاندې ژوند کوي. بالکل. نو د هغې دپاره جی دا دومره ضروري دی چې یاره مثلا چې هلته هغې ته پیس ایجوکیشن سکلز وي هغې ته چې کوم دی نو کوالټي ایجوکیشن وي هغې چې کوم دی په خپل کانفلیکټ ریزولوشن باندې پوهېږي هغې خپل ستونزې حل کولی شي نو هغې چې کوم دی چې کله دغه کوالټي کریټیکل او دا ایجوکیشن وي نو ماشوم او یا هغه کور او فیملی یا هغه معاشره په مخکې تللی شي. نو دغسې زمونږ د ارګنایزیشن د ګلوبل پیس سنټر ایگزیسټنس ضرورت وو ضرورت وو. جنزیب صاحب ماته ده ووایه چونکه تاسو مطلب په نارت امریکا کې او دومره لرې اوسېږئ او کار د یو داسې ایشو دپاره کوئ وچ از د موسټ امپورټنټ ایشو رایټ نو زموږ په سیمه کې زموږ په وطن کې. جنزیب صاحب څه ګڼئ ستاسو آواز ستاسو اکټیویټي ستاسو هلې ځلې دا هغه ځای کې څه انفلوئنس کیږي هلته څه اثرات پرې دي؟ جی دوجان صاحب مونږ چې هلته چې کوم زمونږ دوستان دي ملګري دي یا هلته چې کوم سیول سوسایټي ده هلته این جی اوز دي یا یونیورسٹی دی سره چې کله مونږ خبرې کوو دوجان صاحب هغه وایي چې یاره تاسو چې کوم دی نو تاسو چې کوم کار کوئ یا مونږ چې هغه سره کوم کمیونیکیشن کوو هغه ترولېږي هغه هغې باندې چې په شریکه کار وکړو ځکه چې دا فیلډ چې کوم دی د پیس ایجوکیشن فیلډ چې کوم دی دوجان صاحب دا ډېر نوی دی دا په دې ویسټ کې چې کوم دی دا دا د شپږو کالو لسو کالو نه زیات نه دی. زما غرض دا دی چې چونکه دلته جی زما په خیال چې الحمدلله ټیک ټاک امن دی ایشوز به وي ولی بنوي خو بیا هم لکه زه دا ویم چې ستاسو د ارګنایزیشن
او ستاسو د دې اکټیویټیز فایده زمونږ په سیمه کې زمونږ نړۍ کې زمونږ خلکو ته د دې څه فایده ده؟ جی څنګه چې ما خبر وکړه مونږ د جنگ نه تیریږو، مونږ اوس هم چې کوم د دوجان صاحب د حالات جنگ کې هغه که مونږ ګورو لکه مثلا چې کوم سټیټسټکس دي په پاکستان کې یا خصوصا په پښتونخوا کې اویا زرو نه والا یو لاکھ پورې خلک چې کوم دی مړه شو او پته لګی نه چې څو ګونه زیات چې کوم دی هغه به جوبل شوي. یو دویم هغې سره بیا چې کله جنګونه کېږي هغې سره روزګار ختم شي، هغې سره چې کوم دی نو خلکو یعنی صاحب دا خبره ټیک ده لکه دیز آر د کازز او چې کوم ځای کې پیس نه وي، کوم ځای کې کانفلیکټ وي، هلته د هغې څه سایډ افیکټ دی، هلته څه شوي. زما کوشچن ده چې ستاسو یا ستا د ارګنایزیشن چې کومې هلې ځلې کېږي د دې پښتونخوا ته یا پاکستان ته څه فایده شته؟ یره جی چې کله دغه د ماشوم کې یا یو سوسایټۍ کې د کانفلیکټ ریزولوشن سکلز نه وي، ای سره دا هنر نه وي چې هغه چې کوم دی هغه خپل کانفلیکټ را برسیره کی پټیبل کی دی خلکو ته راوړي، نو کله چې هغه دا مسله لکه خپل حل ځلې الکول شي هغه چې کوم دی هغه بیا ترقیم کولی شي، هغه چې کوم دی بیا ټیکنالوژي ته تللی شي. کله چې امن راشي په یو سوسایټۍ کې یا په یو کور کې یا په یو فیملی کې هغه چې کوم دی هغه بیا د نورو شیزونو فکر کولی شي. مونږ ما چې څنګه تاسو مونږ د حالت جنگ نه تیریږو، زمونږ اوس ارګنایزیشن چې کوم دی څنګه چې لکه هغه ته اوس راځم جی اوس دې لکه مونږ بل ته جی ماشومانو ته د سکول ماشومانو ته تقریبا مونږ ما تاسو زما خیال ذکر کړو کنه تیر پروګرام کې مونږ 1500 سکولونه چې کوم دی نو هغه سره زمو خبر روانې دي. هغه کې مونږ به تقریبا لس یا شل بوس ماډل کو چې هلته ماشومانو ته مونږ پی سکلز ایجوکیشن چې هغه ماشوم چې کوم زما د سوال مقصد هم جانزیب صاحب دو تاسو لږ پوګدر اتو شوي. زما مقصد دو چې ستاسو د ارګنایزیشن ستاسو د دې اکټیویټیز په پاکستان کې فایده شته لکه تاسو وو چې دا مونږ 1500 سکول نه دی او دا به مونږ هلته ټارګیټ کوو او به مونږ ماډل ورکوو نه دی، مطلب دا چې فایده د دې شته. جی بالکل. تاسو فردن مونږ ته دا وایي جانزیب صاحب چې تاسو بلته څه کوئ دا فایده به څنګه وي؟ تاسو به دغه دینه د دینه به ټرین کړی خلک لیږي یا هلته به تاسو څه داسې شی ډیلیور کوئ؟ څه لیکچر به ډیولیټ کوئ هلته به لکه تاسو وختي د سکالرشپ خبر وکړه نو ډاؤټ چې تاسو به څوک وړی بیا به ځي ول تاسو به د ماشوم د سکل څنګه ډیولپ کوئ؟ څه ټیچرس به لیږئ؟ څه لیکچر به لیږئ؟ یا تاسو به الکترونیکلی څه کوئ؟ هغه طریقه کار به سي دوځان صاحب ګوره ما لومبۍ خبره چې کومه کړو یاره مونږ به پیس ایجوکیشن ریسورس ګایډز جوړو، مونږ به کریکولم جوړو او دلته ما مخکې زما خلې دا خبره کړو چې کریکولم مونږ دلته په واټرلو یونیورسيټي یا په لوري یونیورسيټي یا یونیورسيټي اف ټورانټو کې نه جوړو، اوب مونږ هغه پروفیسورانو سره هغه استادانو سره خلکو سره په شریکه جوړو. ښه چې کله دغه ریسورسز او دا نه چې مونږ ټول په شریکه ټول لکه لس ماډیولز یا د گریډ 1 نه والا گریډ 12 پورې چې کوم دی نو دا مونږ ډیولپ کوو ورکونه مونږ به دا فیزز کې جوړو چې اغه نه مونږ لکه مثلا مونږ 15 جوړ ک یا 15 لیسنز پلان جوړ ک اغه نه مونږ کم لرننګ کو اغه لکه چې کوم مونږ سره په شریکه ډیولپ کو اغه نه مونږ کم لرننګ کو او اغه واپس اغه څه فایده مشته کنه دا چې بلا شي کتابونه ډیولپ شي بلا شي په وست کې ډیولپ شي په شریکه ای څه فایده نه دا به جی مونږ په شریکه ای سره ډیولپ کو. دویم د دې ټریننګ به کوجی استادانو ته او ماشومانو سره ډایرک اغه نه چې مونږ کم لرنه کو اب واپس دغه د ټریننګ به تاسو راچا کوي د سټوډنټس او د ټیچر د ګور جی د دې نه به ټیم زی لکه د کینیډي نه به ټیم زی الته تاسو به الته څه کوي د دې ټریننګ به څنګه د ټیچر د سټوډنټس کم دنو دته به پی سکلز ایجوکیشن چې مونږ ورکو نو اغه نه چې کم لرنه کیږي اغه به مونږ هم لرن کو او هغه به جی اغه مونږ هغه ټیچر سره چې کم دی هغه به پروفیشنل ډیولپمنٹ کو جی او دا د سکولز ټیم دی دویم دې سره سره چې ډېر انټرېستینګ او ډېر امپورټنت خبره ده تاسو چې مونږ به دا پی سکل ټریننګ وکاو دا به تاسو څنګه مانیټر کوئ چې یاره دې سټوډنټ کې څه چینج راغلی دی یا نه؟ جی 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 بالکل دیس از جی جی دا ساده جی دا تاسو چې کوم خبره وکړه چې یاره دې دا ماشوم کې یا دې کریکولم دا پروسس کې دا کې څه چینج راوسته کنه دې ته وایي ډیزاین مانیټرینګ اینڈ ایوالویشن پروسس. مونږ به دا ګورو چې یاره اول به بیس لاین لکه سروي وکړو چې یاره دې ماشومانو الریډي د دې څه ستونزې وي کانفلیکټ پسو د دې پی سکل زو کنه د دې چې کوم دی نو د دې کریټیکل کریټیو تھینکینګ وو کنه کوونو سومرو اوب یو بیس لاین سروي وي
او هغه چې کوم دی هغه الریډي هغه استادان یا زموږ ملګري چې هلته په ګراوند دي، مثلا ما یو بل خبرونه که هغه به زه کوم د یونیورسټو خبره آی ته بیا زمان خیر له چې راځو، نو دغه ډیزاین کې چې کوم دی نو دغه ایوالویشن او د مانیټرینګ پروسس چې کوم دی دا به د سر نه شروع وي او دا به اینډ کې روان وي. او هغې نه چې ما یو خبره وکړه چې مونږ کوم لرننګ کوو هغه به واپس دغه ماشوم کې لکه مثلا کوم چینج راځي جی هغه اب مونږ مانیټر کوو چې یاره او دکې چې کوم دی لکه د پوهه چې کوم دی څومره زیاتېږي، دی چې کوم دی د کانفلیکټ راځي مثلا هغه استاد سره دی یا خپلو کې دی یا سوسایټۍ سره دی، نو هغه دکې څومره بدلون راځي او هغه د ماشوم ته چې کوم دی څومره فایده ورکوي یا نه ورکوي. زه چې څومره ستاسو په دې ټیکنیکل ډسکشن باندې پوه شوم، لکه زما مقصد دا دی چې ستاسو دا خبره چې لکه زه ما سونه انډرسټینډ کړه چې تاسو به دا سکل د ماشومانو د پرایمری لیول نه شروع کوي، زما خیال دی د گریډ 6 نه والا د گریډ 8 پورې، او دا به چې کوم دی بیا اپورډ بوزو او ډاون ورډ به راولي. صحیح، او بیا تاسو د وی چیرې د دې ماشومانو د ټریننګ تاسو کوي نو د دې نه به تاسو سفارن ټیچر لګي او کو تاسو به د ټریننګ به څنګه کوي؟ دا د دې خبرې پته بالکل جی بالکل دا ډېر بنیادی سوال دی. مونږ سره چې کوم دی نو د ایجوکیشن فیکلټي لوري یونیورسيټي ډین او دا غ سره چې کوم ټیم دی د ګلوبل سټډیز ډپارټمنټ د لوري یونیورسيټي چې کوم ډایریکټر دی او دا غ ټیم دی او د پیس اینڈ کانفلیکټ سټډیز په واټرلو یونیورسيټي کې چې کوم ډایریکټر دی او دا غ ټیم دی نو هغه به وي. او مونږ سره به جی درې ګریجویټ سټوډنټ سملته سي او دغه چې کوم دی او یره جی زه خبر وکم نه نه یم دغه خبره کنټینیو ساتي بل خبره خو بالکل نه کیږي چې تاسو خبره ډیره زیاته امپورټنت او پړي تاسو دوی وی چې د لورل یونیورسيټي د ډینز او درې ګریجویټ سټوډنټ او یاده سي نور مرګري یا نور پرسنل بزي او دوی به په ټارګټډ سکولز کې دغه ځکه کې د ګریډ 6 نه والا تر د ګریډ 8 پورې د سټوډنټس هغه ذهني نشونما کوي د امن په حواله باندې. جی بالکل. زما کوشن دا دی جانزیب صاحب چې دا کم خلک زی نو زمونږ د پاکستان دی وخت کې چې کم کنډیشن دی هغه دومره خنه دی الته فارن نو ویلکم کیږي الته این جی اوس ته خلک خنه ګوري الته خلک وجني، تاسو سوای چې تاسو سټوډنټس تاسو ارګنایزیشن دی قربانو ته تیار دی دوی بزی او کنه کبیا دی روس توزی نبی خو بل تامنی بیا خو تاسو درګنایزیشن ضرورت نشته. جی بالکل، او دا ډیر بنیادی سوال دی او یره چې څوک د امن د پاره کار کوي هغه دی ریسک څه ګوري دی فیکٹر څه ګوري چې یره دا چې کم دی آیا دا لکه مونږه چاته نقصان خونو اون رسو الته په گراوند چې څوک دی هغه ته یو نقصان نه رسي یا زمونږه استاد تا یا زمونږ ملګرو تا فزیکل چې کم دی دا نقصان نه رسي، نو مونږه به سٹیټ اف پاکستان سره مونږه چې کم دی نو پاکستانی امبیسډر کونسل جنرال هغه مونږه کانفیډنس کې هغه شي دی هغه مونږه ته فل سپورټ راکړي فل پروف سکیورټی راکړي، نو دغه شونه چې کم دی جی ابو مونږه الریډي سکیور کړی دی او به مونږه نورم ان شاء الله انهانس کوو. جانزیب صاحب ډیر امپورټنت خبره وو. زما کوشن دا دی چې تاسو راته دا وایي چې لومبی فیس کې تاسو کوم سکول نه ټارګټ کړی دی، لکه تاسو کو پرس کده گریډ 6 نه والا ته د 8 پورې چې دا کم د سټوډنټس د ټریننګ کوي، تاسو ایریا کوم په کې پی کې کې زیاتره تاسو فاټا دی وخت کې فوکس کړی دا که سوات لکه او یا د پاکستان بل یو حساب په دې ایریا سپیسیفیکیشن کې په لومبی فیس کې په سیکنډ فیس کې په تھرډ فیس کې به تاسو کم کم ایریا باندې فوکس کړئ. دوځان سه مونږه ډیټیلز ته خونو زو غو سپیسیفیک سلا نه زو لکه په دې سټیج باندې خو مونږه به کوشش کوو چې را د ګورنمنت سکولونو نه او د اسلامي سکولونو نه او د ان جی او سکولونو نه لکه مثلا زبا نمنا لمگنی بیا باغا لکه مثلا باچا خان فاونډیشن سکولونه یا سه اسلامي سکولونه چکم دی اغینه به زمونږ یو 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 سلیکشن وی د ګورنمنت سکولونه به سلیکشن دا درې قسمه چکم دی نو دغه سکولونه استادان یا د دې ماشومان سره بالکل زما غرض دو جانزیب صاحب چې دا به تاسو په لکه په هغه ایریا کې چې لکه زم چې خاریه کې به یو کده په پکلو کې وي زما سره کوشن دا یره جی دا سده چې دا به مکس وي سبا جی د اربن نه وي سچې کم دی د رورل نه مثلا جی مونږ کوشش کوو چې سده ثوابای نه وي سده زیاتر د سوات نه وي او یو سو د پیښور نه وي او ضروري نه ده چې کېدې شي هغه چې کم دی د نوخار نه شي یا د چرسدې نه شي خو مونږ به لس کنفلیکټ لکه زبده ویم چې فاټا به والو زمونږه په دغه سیمه کې خلک دا وایي کنه چې د مدرسو نه د بامبرز تیاریږي او دا بیا زی او بیا زمونږ دغه ریجن چې دی خصوصا دغه چې کوم مانوم باغشته نو په پاټه دغه چې کوم دی د جنگ په ټایم دا ګرمه ده او خلک پکې مطلب
یو هارت کې کم دی یو دا خلک وو چې د ترهګرو لپاره چې کم دی یو جنت هم دی زما کوشن دی تاسو باغ ایریا هم فوکس کوئ دغه په پایپ لاین کې شته کنه دغه دی بالکل لکه چې مونږ که ګورو چې سکولونه وران شوی دی 2000 یا ساغه د پاسه 2000 سکولونه وران شوی دی 1400 چې کم دی په سواد کې صرف وران شوی دی نو که مونږ صرف ایون سواد هم ټارګټ کو زمونږ هغه سامپل چې کم دی پوره کیږي خو کوشش وکړو چې فاټا چې کم دی هغه مونږ لکه د پښتونخوا نه یا د پښتنو نه بیل نه ګڼو او ان شاء الله که غینه نه ما مقصد دا چې حالت لکه پرابلم جانزیب سب اس کمپیر ټو لکه سواد نو ډاوټ ډیر لکه افیکټ شوی دی خو بیا وزیرستان شو بیا حالت چې کم دی دا مسلې وی حالت بیا فوجي اپریشن نو شو سکول نه تبا شو او پښتانه برباد شو زما مقصد دا چې دا هم پایپ لاین کې زما صرف کوشش بالکل جی او چونکی یره جی دا یو سٹارټ دی نو مونږ به ماډل کو یو څنګه جی لس سکول نه یا پنځل سکول نه دا دومره لوی خبره نه ده خو هغه مونږ زیاتول شو لکه دا به ان شاء الله پرابلم نه او دا به فیز وایز کم دی سٹارټ کوي جی د پښتونخوا نه او فاټا ما څنګه تاسو هغه مونږ جدا نه ګڼو نو هغه سکول نه اوس ماشومان یا استادان هغه ته ان شاء الله مونږ دا ټریننګ ورکو ویل جانزیب صاحب ډیر امپورټنت خبره وا زه تاسو لکه دا ایریا مو وی او دا فاټا خبر مو کړ یو بل سوال تر ازمه او دادی زه دا ویل غواړم جانزیب صاحب دا یو ډیر غټ کار دی د امن لپاره زمو په وطن کې څو خبره نشو کولی کو څو کوي کستا د کلی مشران کوي نو هغه راځي طالبان د لوجنی هغه راځي تر هغه د لوجنی هغه راځي الته چې چا سټیکس دی هغه راځي مشر د لوجنی د لخکرو مشران د لوجنی نو الته د امن خبر ډیر په مشکل خلک کوي تاسو ډیر مهم کار کوي د دې شی لکه دا د ایگزیکیوټیو دا شی امپلیمنٹ کول لپاره تاسو ته سمره بجټ پکار دی او د دې ستاسو د فاندینګ څوک کوي تاسو سره د امدادونه څوک کوي او د فاندینګ ستاسو څنګه د کم دی نکی کی تاسو به دا شی امپلیمنٹ کوئ یره جی دا مونږ تقریبا یو نیم کال نه کار کو او زیاتره څه کم دی نو زمونږ استادان غریبانان خپل تنخواګان خپل پیسې ورکوي د خپل کورونو بچو خپل پیسې لري د خپل ټیکټ یا د خپل دا څه کم ایکسپنسز دي خرچې دي دا پوره کوي نو مونږ چې کوم دی لا فند لپاره کوشش نه دی کړی چې چانه والو ان شاء الله لکه مونږ ته به فند ضرورت وي چې ځکه مثلا مونږ په ټول پښتونخوا یا ټول پاکستان کې یا ټول نړۍ کې دا صرف د پاکستان لپاره جی نه دی پاکستان کې مونږ ماډل کوو خو بیا نور ملکونو ته به ان شاء الله دا ورکو خو زما دغه جی پوینټ دا دی چې را اوسنۍ د ماډلنګ چې کوم دی جی دا مونږ خپل ټول میکسیمم دا مونږ د خپل پیسو نه کوو جی دا خپل پیسو نه مراسته دی لکه دلته لکه ما تاسو وی چې کنه چې زمونږ چې کم دا ایون دا سټوډنټس دی اغه هم خپل لکه اغه هم خپل ټیکټ په خپل علی اغه چې کم دی نو خپل ایکسپنسز په خپل بکی چې پاکستان ته زی او الته چې زمونږ کم پارټنرز دی اغه به مونږ ته د چور روټي بندوبست کوي ځکه چې مونږ دا ماشومان لپاره چې کم دی نو یو سپورټ سیستم جوړو اغه ته چې ایدا سي تګیناسي ورته لکه چې دا پیس کانفرنس راځي په خوري یونیورسيټي شروع کو دا یو نیم کال نزیات پروګرام نه دی او داسې ټول پاکستان کې دا د دوو کالو نه یا دریو کالو نه زیات اوږده پروګرامونه نه دي لکه دا ډیر بیبي ماشومان پروګرامونه دي او ایته چې کوم دا سکل ضرورت دی نو هغه ټول چې کوم دی تګی ناستی چې راشي مونږ سره په شریکه کار وکړي او فارچونیټلی چې چونکی مونږ د پاکستان لکه زه چونکی پکې انوالو نو ما د پاکستان نه سٹارټ کو د جانزیب صاحب ډیر امپورټنت خبره مانی یو دمو وکړو اقدر مونږ کتونکو جانزیب صاحب سره ډیر مهمه خبره رواني دی او دا ضروری ده چې مونږه دوی چې کوم کار کوي د امن لپاره یا د دوی چې کوم پروجیکټس دي پاره خبرو وکړو یو وړهونه د مکو د دمینه پس بیا ملاقات کیږي قدر من کتون کو پروگرام خیبر ٹائم کی وزر بیا ہر کلی او تاسو ته معلومه ده مونږ سره د گلوبل پیس سنټر کینیډا ایگزیکټیو ډایریکټر جانزیب خان موجود دی ډیره مهمه خبره روانه دي جانزیب صاحب د بریک نه پس بیا چې کوم دی راځو په خپل سبجیکټ باندې خبره کوو موضوع باندې خبره کوو زه دا به ما چې د فاندینګ خبره خو مونږ کړه تاسو چې فی الحال سټوډنټس په خپل افورت کوي او تاسو د کینیډي حکومت یا د نورو ملکونو حکومت یا غټي غټي ادارې یا د امن لپاره چې کوم ادارې کار کوي اغي سر په دې خبره شوې ده نه ده شوې اغي تاسو ته کمیټډ دي اغي دا شی دا سټیپ اپریشیټ کوي یا نه کوي یا اغي د دې فیوچر سوي نه جی جی بالکل او د ځان صرف دا څه ده چې ما چې څنګه وختي خبر وکړ چې د امن د امن او د تعلیم لکه بیا د پیس ایجوکیشن چې کوم دی دا نوې فیلډ دی دی باندې چې یونایټیډ نیشنز کار کوي درې سلور یونیورسټي درې یونیورسټي دي دوه د یورپ دي یو امریکنۍ یونیورسټي ده هغه دای په ریسرچ باندې کار کوي یونایټیډ نیشنز پہ کار کوي یونیسکو پہ کار کوي ډیر انسټیټیوشنز پہ کار کوي خو ډیلیوري چې کوم ده نو هغه په این جی او لیول باندې په کمیونټي لیول باندې زیاتر دی کوي مونږ چې کوم ده زموږ ماډل چې کوم ده مونږ په سکولونو سره کالجونو سره
او یونسرو سره موږ کار کوو. نو زموږ ماډل چې کوم دی هغه یو ډیر ځانګړی ماډل دی، هغه چې کوم دی هغه یونیک ماډل دی. او موږ چې دلته بیا چې کوم دی تاسو خبر او کچره موږ حکومتونو سره کار کوو، او موږ حکومتونو سره بدلته کار کوو، ویسترن حکومتونو چې دلته چې کوم زیاتی کړی دی په دې دریم نړۍ کې یا ډیولپنګ کنټریز کې یا ګلوبل ساؤتھ چې ورته موږ وایو، لکه ایکسپینشنسٹ پالیسی جوړ کړې وي، نبرسکا نه بجی د جنگ کریکولم به لیږل، نو موږ هغه اوس ریورس کوو جی. زمونږ یونیورسٹی لکه موږ دا یو آنر فیل کوو، یونیورسٹی واټرلو، لاری یونیورسٹی، هوپ فلی مکماسٹر یونیورسٹی، یونیورسٹی آف ټورانټو، دے آر گوئنگ ٹو کم آن بورڈ. او موږ بجی دغه چې کوم دی دا ایکویشن چې کوم دی دا به ریورس کوو. نو موږ به چې کوم دی اوس به موږ پی سکلز دی گو جی، پی سکلز چې کوم دی نه یوازې ماشوم دپاره نه جی، یوازې استاد دپاره نه، یا یوازې د پنځه شپږ یونیورسٹو دپاره نه، بلکې هغه جی د کمیونټی مشرانو دپاره، زموږ سیاسي او غیر سیاسي خلکو دپاره، سول سوسایټی دپاره، این جی اوز دپاره، څوک هم چې هغې کې انټرسټ دي، لکه ار وګړی، ار ولس، ار ګروپ چې کوم دی. او جی دی کې داسې چې کوم دی موږ دا موږ دا دا لکه پارټیزن نه یو چې جی موږ حکومت له ورکو او سیاسي دې پارټۍ له ورکو دې له نه ورکو. او دې دې کې چې کوم دی موږ یو بل دغه کوو، دې کې چې کوم مخالفین یا چې کوم د کانفلیکټ په بل سایډ ولاړی، هغه هم جی هغه هم پکار دی چې هغه ټیبل ته راوستی شي، او هغوی سره هم د نیګوسیشن، میډیشن او ریکنسلیشن او روغه جوړه شي. جنزیب صاحب، کتونکو ته دا ووایه چې دا آیډیا څنګه راغله ستاسو په ذهن کې؟ دا ماډل تاسو د کوم دی نوچت کو لکه تاسو وچې دا نوې سبجیکټ دی، او مخکې یونیورسٹو کې دا ډیسپلین هم نو، هغوی دا سبجیکټ نو شروع کړی، یا په دې باندې کار ډېر کم شو، یا وټ ایور نور ارګنایزیشن نو، تاسو یا ستاسو ملګرو دا آیډیا څنګه رااله؟ لږ د دې په بیکګراوند هم خبرو کې، تاسو ته کم ځای تاسو کوته، او تاسو لکه مطلب پېښور هم وکته، عراق هم وکته، یا ویر یا سومالی هم وکته، یا څه داسې حالات هم وکړو تاسو چې نه دا په کار ده چېره دا ارګنایزیشن جوړ شي؟ د ځان صاحب ګوره، مونږ په کانفلیکټ کې لوی شوو که نه. زه په لکه چې کله نهم لسم کې هم زموږ طرف ته جنګونه راغه، روس او امریکا راغه، او ورسره نور بلا دنیا جنګونه چې کوم دی هغه زموږ خاورې ته راوړی شو. بیا یو اپرچونیټي ما ته میلاو شوه چې کله 9/11 شو، بیا جګړه لکه بیا تود جنگ شروع شو په ډرون سره، زیاتره پکې مونږ افیکټ شو، او لکه هغې کې مونږ په ټوله دنیا کې چې کوم زمونږ وینې توی شوې دي، یا زمونږ چې کوم ځمکه استعمال شوې ده، هغه بل چرته نه ده استعمال شوې، هغه په افغانستان او پاکستان کې خصوصا د پښتنو سیمه چې کوم ده استعمال شوې ده. نو تاسو بیا تاسو په ځین کې دا یو ماډل چې تاسو خپل ایډیا وکړه، او د هغې نه د آیډیا جنریټ شو، تاسو په دې باندې مخکې کار وکړو جی. ما ایم ایس سی په کمپیوټر ساینس کې کړی، خو چې زه دلته کینیډا ته راغلم، ما دا اپرچونیټي کتل چې زه څنګه سول سوسایټي کې کار وکړم، چې زه خلکو ته، خپل بچو ته چې کوم پېښور کې دي، یا افغانستان کې دي، یا په کوټه کې دي، پاکستان کې دي، ایته مونږ دغه کنټریبیوشن وکړو. بیا ما دغه واټرلو یونیورسٹی جی دوه کاله مخکې د ماسټر اینڈ پیس اینڈ کانفلیکټ سټڈیز شروع کړه، نو هغې کې ما ته دا اپرچونیټي ملو شو. ما چې کوم دا ماډل خپل استادانو ته یا خپل کولیګ ته پریزنټ کړو، نو هغوی چې یاره دس از دا بیسټ لیبارټری، او راځئ چې مونږ چې کوم دی ټول ریسورسز راغونډ کړو د کینیډي او د کینیډین ماډل چې کوم دی، او د نورو خلکو نه لرننګ زده کړو، لکه د یورپ نه، د افریقې نه، د ساؤتھ افریقې نه، هغوی چې کوم یا د ساؤتھ امریکا کې چې کوم ماډلز امپلیمنټ شوي دي. یاره جی، یو بل شی دغه ته راځي، په دنیا کې چې کله جنګونه وشي، هغه یو ټروث او ریکنسیلیشن کمیشن جوړ کړي. آی دا ووایي چې یاره چا سره څه زیاتی شوي دي، راځئ چې دا کیسې راوالو، راځئ چې دا رښتیا راغونډ کړو. دویم بیا چې دا روغه جوړی وکړو، نو کله چې دغه فیکس فاینډینګ نه شوي، ستاسو مثال د جرمنی او د رشیا لکه د جنګیدي نه پس هم هغوی روغه ده کښېنه اصل چې 200 کسان مړه کې بیا هم روغه کې، او خلکو ته چې کوم دی انصاف هم میلاو شي، دا نه چې بې انصافۍ باندې روغې وشي که نه. چې یاره لکه ولې زیاتی وشو دې خلکو سره، ولې چې کوم دی نو افغانستان کې لکونه خلک مړه شو، ولې اوس چې کوم دی نو لکونه خلک زموږ په خاوره باندې مړه شو، او ولې دا روان دي؟ تاسو به انصاف ته فارم کار کوئ، او تاسو به اول د سټوډنټس او د دې خلکو په ذهنونو کې لکه مطلب دا د پیس په اهمیت باندې کار کوئ، بیا به
تاسو وی چې موږ او چې دوی ته انصاف هم ملو شي، بیا به تاوان جنگ هم خبره کوي چې دوی ته مطلب دا چې څومره نقصان شوی دوی ته هغه تاوان جنگ هم ملو شي که نه. داسې نه ده بالکل جی، چې چا موږ سره چې چا دغه خلکو سره زیاتی کړی دی، که هغه ملکی دی که هغه غیر ملکی دی که هغه هر څوک دی، په کار چې خلکو نه ډیبیټ ته ډېر انټرسټنګ دی چې دا خبره به څوک فیصله کوي چې موږ سره زیاتی چا کړی، ځکه ډېر پښتانه دا وایي چې موږ سره زیاتی امریکا کړی دی، خو ډېر زیات وایي چې موږ سره سعودي عرب هم کړی دی، او ډېر پښتانه دا وایي چې نه موږ د پنجاب د پاکستاني جنسو والو نو. اول خو دا خبره هم ډېره راته ګرانه ده، یو انټرسټنګ ډیبیټ دی، خو زما په خیال چې چونکې ستاسو اکیډمیک خبرې ډېرې امپورټنټ دي دا ډسکشن به په بل پروګرام کې وکړو. جان صاحب صاحب دا راته ووایه چې په لاسټ پروګرام کې تاسو دا خبره کړې وه، زمونږ هغه کتونکي چا چې دا پروګرام مس کړی وي د هغې دپاره ویم کنفلیکټ څه شی دی؟ یاره جی، ډېر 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 بنیادی او ډېر آسان سوال دی، خو دا ډېر لوی ګران سوال دی. کنفلیکټ د یو دوو کسانو په منځ کې یا د دوو ګروپونو په منځ کې کنفلیکټ هغه مسله وي، هغه معامله وي چې هغې باندې هغه نه اګری کیږي، هغې باندې چې کوم دی هغه پې یو بل سره چې کوم دی جنگ کول غواړي، یا هغه مسله چې کوم دی نه حل کوي یا حل کوي. کنفلیکټ چې کوم دی نو جی دی یوازې د خشم دی، لکه اوس مثلا دا په پښتونخوا کې جی یو مسله تاسو ته کېدای شي پته وي، د کوریډور جوړیږي، نو کدا لکه دا کانفلیکټ چې رابرسیره کړي، دا ټیبل ته راوړي، په دې باندې خبرې وشي، په دې باندې ډیبیټ وشي، او دې باندې خپل ضرورتونه رامخکې شي، نو دا کانفلیکټ چې کوم دی دا ګټې راوړي، دا ټولو پارټو ته ګټې راوړي، دا نه یوازې پښتنو ته ګټې راوړي بلکې ټول پاکستان ته او دغه نړۍ ته ګټې راوړي. نو کانفلیکټ چې کوم دی دا لکه یو لکه ستاسو مقصد دی چې دا ګوډ کنفلیکټ او بیډ کنفلیکټ لکه څنګه چې لکه دا مې یو کنسپټ شته، ستاسو مثال دا دی او کنه زه په پینې شو دي لکه دا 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 ځان لکه مثلا په کار چې په دې باندې مونږ یو پوره بل پروګرام وکړو، خو کنفلیکټ چې کوم دی لکه اوس مثلا زما اوستا خپل کې نه لګي دا جان، او ته ما سره خبرې نه کوي، زه تا سره خبر نه کوم، په کار چې په دې باندې مونږ خبرې وکړو، ته خپل ضرورت راوړې، زه خپل ضرورت دې ټیبل ته راوړم، او مونږ چې کوم دی نو هغې باندې روغه جوړه وکړو، او دواړه چې کوم دی هغې باندې هغې نه خپلې ګټې راوچتې کړو، لکه وین وین سچویشن جوړ. زه په دې خبره باندې کنوینس مې موضوع پوهیم، او دام په دې پوهیم چې د کنفلیکټ شاته ډېر زیات سیزونه کېدی شي، خو په دغې وړه پیمانه نه په غټ دوربینې ګورو، او چې د دوو ملکونو یا په یو سټیټ کې دننه د یو دوو ډېرو غټو ګروپونو منځ کې جګړه وي، نو هغې چې کوم دی په یو خبره نه متفق کیږي، او د یو بل سره هغې جنګ کوي، او تاسو دا وایې چې را دا به ریکنسلیشن ته یا دا خلک به ټیبل ته څنګه راولي، او د دې لپاره ستاسو ارګنایزیشن یعنی جی دا بالکل جی دغه لکه دا میډیشن دا کانفلیکټ ریزولوشن دا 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 د انټر پرسنل هم شته، انټر ګروپ هم شته، انټر ملکونو هم شته، پلس انټرنیشنل کانفلیکټ چې کوم دي. زموږ مثلا تاسو جی د پاکستان او د هندوستان چې کوم کانفلیکټ دی، کشمیر باندې دی یا نورې داسې مسلې دي، هغه چې کوم دی څومره ریسورسز هغه مونږ نه لکه دواړو طرف نه چې کوم دی نو هغه هر کال خرابیږي، فوج ظفر موج، او بیا چې کوم دی جزونه، بیا ډیفنس بجټ، او بیا ایټ سکس ریسورسز کنه جی. او هغه چې کوم دی د هندوستان کې لا بیا هم څه ډیولپمنټ روان دی، زموږ طرف ته خو ډیولپمنټ بالکل سټاپ شوی دی، تعلیم نشته، ترقی نشته، روزګار نشته جی، کې یوازې لکه یو شی نه دی کنه، ګوډ گورننس یا بې انصافي یا خو ادارې چې کوم دي نو هغه په جنگ کې لګیا دي. په کار دی چې مونږ د امن فوجونه جوړ کړو، چې هغه چې کوم امن فوجونه به څنګه جوړیږي په داسې حالاتو کې؟ لکه دوی ترس پروګرام نشته، په دوی خو د دې خبرو نه خبر هم نه دي، او دوی د امن فوج څنګه جوړیږي؟ ځکه چې امن لخر جوړیږي نو طالبان یې ته وایي، د امن فوج چې کوم دی لکه زما ماشوم چې کوم دی، زما زوی، زما لور، زمونږ د ولس د خپل لکه هغه چې کوم دی هغه د هغه چې کوم دی نو اګریکلچر د ډیولپ کی هغه د خپل لکه خپل د امن څنګه بکیږي؟ ځکه چې ګوره تاسو د پیس خبره تاسو ته کومه، لکه تاسو وایئ چې د امن فوج مونږ جوړو، زمونږ ماشوم، زمونږ لور، زمونږ ماشومان، هغه دومره وریډ دی، هغه خو په خپل سکول کې محفوظ نه دی، نه به د امن خبره ده. زما لکه د ټوپک د امن فوج نه، لکه مثلا چې هغه چې کوم دی ماشوم چې کوم دی هغه د ترقی سوچو کی، هغه د تعلیم سوچو کی، هغه د ریسرچو کی، هغه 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 خدا ده چې هغه ته سیفټی نی اب څنګه دا وکي ستاسو سوال. زما دې کې اوډی ټیک انګلیش تاسو چې ماشوم د امن سوچو کی، زمونږ ماشومان په دې قصه پوه نه دي، لکه کو تاسو د پی ایس هیستوري وګورئ، د آرمی پبلک سکول پای کې د ماشومانو سره کم درو شو، پای کې د ماشومانو قصور نو. زه ویم چې تاسو کوم د گریډ 6 او گریډ 8 ټارګټ کړی دی، وای نه تاسو
د مدرسې ولې نه ټارګټ کوي؟ تاسو هغه ایج ته ولې نه کوم چې د 12 کالو دی یا د 14 کالو دی یا د 15 کالو دی؟ څوک چې خودکش جوړیږي، څوک چې کلاشنکوب یا ټوپک رالی، څوک چې نور ماشومان وژني، او څوک چې د نورو سکولونو ته پرایویټ سکول ته دې ته چې کوم دی ورسنایزیشن ته بد ګوري او دا خلک وژني. زه هم چې تاسو د شپږم او د اتم ټارګټ کړی دی، نو تاسو دغه هلکان ولې نه ټارګټ کوي؟ څوک چې ریزن دی یعنی جی دا سکولونه د ماشومان چې کوم دی هغه کده ای پی ایس سکول دی یا کده د سرکاري سکول دی یا غیر سرکاري یا د مدرسو ټول بچی دی هغه ټول مقصد دا نو جی کوم زم چې تاسو دا کم ګروپ ټارګټ کړی دی، کم ایج ګروپ زم ما مقصد جی جی یا د ګریډ تاسو کم ګریډ ټارګټ کړی؟ ګریډ 6 او ګریډ 8 کنه؟ زه دا هم چې دا لیک برن شي لکه زم چې دا کوم لکان راځي او دا خودکش کوي او دا دماکی کوي دا نور اولی دا یو ګروپ چې کوم دی ګروپ ای زموږ را ګروپ بی خو نه شته خو خبر نه دی یره دي دا سده چې لګا دا بالغ دا لکه بیا خبره دا سده جی چې ماشوم لکه مونږ به سٹارټل او چرتن چې مونږ ته اپورتونټیز اوس اوس لکه زمان بالکل اغه ماشومان اغه څنګه چې ما وې اعظم بچی دی که هغه طالب دی که مطلوب دی خدای راته تاسو دا غنې تاسو دا غنې تاسو په خبره پوښوم چې ک طالب دی که مطلوب دی ما شوم دی تاسو چې کوم اپورتونټی ته کار کوي زما غرض دا دی چې لکه کدا سي اپورتونټی ملو شي کوم چې دی شازلمو د پاره دی شازلمي هغه کوم چې ځان ندرته وباسي کوم چې دا د ماکی کوي دا هغه خلک لکه اسه هغه خطرناک ایریا خو هغه چې هغه ټارګټ شي چیرې بالکل جی بالکل هغه هغه ایمیډیټ ریسپانس دی کنه لکه سرجری خو بیا روستو کوو اغلب بیا ویټامینز ورکو نور خبرې وکړه خو لکه دا ایمیډیټ چې کوم کار کول دی جراسم چې وجل دي نو زم چې رومبه په دغه باندې کارو شي دا تاسو څه خیال لرئ یره یو حل دی کنه رومبه یا لکه چې اگای مخکې دا کچرګه مخکې دا لکه کم یو را مخ چیکن یا ایګ ولا دغه دا کانسپټ چې کم دی دا اوس کم ځای نه شروع کو اغه کومګه ته دغه موکې ملاویږي چې د مدرسو نه د پی سکلز یا ون اف د بیسټ ایجوکیشن سیستم په مدرسو کې راشي آیا د مدرسې استاد یا مولا اب نه غواړي یا زمونږ چې کم داغي مشران دي ول نه غواړي خو ریسورسز پکار دي چې یاره سټیټ چې کم دی زمونږ حکومتونه زمونږ ریاستونه اغه مدرسو ته اغه رئیس یاره جی یو خبره جی ما اغه ریسورسز ورکی کم چې د لمز او کم چې د کم چې بیسټ چرته چې کم دی پلار یا اغه افسران اغه چې کم دی اغه شل زره او سلوي سلوي 55 زره روپۍ د ماشوم فیسونه ورکي په کار چې اغه د مدرسې ماشوم دم ده بالکل جانزیب صاحب دا تاسو ټول لکه مطلب د ډېر مزیدار خبرې ښکاری خلق لته راشي دا چې دغه غو ښکاری زده وې مچ لکه د خلک د دې قوم د برداشت سوچ نه کی یو خبره تاسو وکړه چې جی د مدرسې مشر بدا وری نه واړي خو ریسورسز نشته زده وې مچ د مدرسې د مشر چې کم دی اغه یک چوری د بلچا پلاس کې دی او اغه ته چې کم خلک وې چې د لم جوړ کی اغه خلک واغل لم زنور کی اغه غره خودکش بمبار جوړي او اغه چې کم دی تاسو وې چې سټیټ وړي سټیټ ولي وړي سټیټ خو یک چوری د ماشوم یا د سړی خصوصا پښتون دا یوز کوي دا د دې چې کم دی سټریټیجیک ایسټ دی د نه چې کم دی اغه اسلامیک بم جوړي دین چې کم دی اغه خودکش جوړي اخو د پاکستان د سلامتی لپاره اوغه چې کم دی د انټرنیشنل انټرست او ډیسټرب کول لپاره خو یوز کوي یو وخت تاسو راغلی یو مغربي جنډا یو سوچ او یو فاغه چې امن خدي د امن جوړ جوړو جنگ خراب شدی او جنگ سړی تباکی بربادی دا د جانزیب سے بوداغه دا ارګنایزیشن سوچتي او هغه دا سوچ وړي پاکستان ته او د پاکستان د لپاره کار کوي خو بد قسمت پاکستان ته ګور چې په پاکستان کې یو ادارا یو کس یا یو دودرې ادارې یا دودرې کسان هغه د جانزیب سے په مقابله کې عمل ته پښتانه یا مجمنو چتی دا غنه بمبار جوړي او تی هر څو کوج نو بیا د چکم کار کوي لکه هغه د اپورتونټی کریټ کړي هغه خپل اپورتونټی ته موري ته چې په ماشوم کار کوي د پاکستان په جنسو ولې کار نه کوي یو سوال کوم یې رجی دا سده چې نه ته ټیک وی یا غلطه وی دیٹ از یور اون دا کنه چې لکه تاسو ما خبرې ته څنګه ګورئ بارال ستا ستا مخکم زما خل ما مونږ په دې باندې ډیبیټ کړو چیرې دیس مایټ بی یور کانسپټ اباوت دی سټیټ اف پاکستان کنه چې بالکل زما دغه د چیرې ریاستونه چې کم دی نو ځان چې کم دی هغه ډایلوټ کول نه غواړي او مونږ لکه دا ستاسو دغه کې دی شي په زیوی او دا سوالونه چې کوم دی د چتیږي په میډیا کې یا د پاکستان په سم لوګم دغه سوالونه کله کله چتیږي خو په کار دی چې را د ریاستي ایجنسی چې کوم دی هغه یا ریاست یا حکومت هغه چې کوم دی هغه دا ټول ریسورسز چې کوم دی
یا زیاتر ریسورسز ټیک ده د نېشنل سکیورټي هغه دغه یو خپل ضرورتونه وي هغه ته ډینای کول نه شي یا ایسوک نه شي ډینای کول خو زمانه د خل چیرې سټیټ ایجنسی چې کوم دی نو هغه هولي سولي چې کوم دی نو هغه د خلکو په ضد لګیا دي کنه او دا جی جی او تاسو لکه دا پاسیبلیټی شته دا سوالونه شته په کار چې هغه چې کوم دی ځان پاکم کی زما غرض دا ایتا سو کناډا کې ناس یو د پاکستان غموړو د پښتونخوا غموړو د سواد غموړو سواد کې سونه تباشي او سواد کې دا چلو شو او بیا دې یو پروګرام شروع کو خلکو ته دی ریکوست کو دا لکان د سټوډنټز خپل جیبو په خپل پیسو باندې زیو په دغه وطن کې ناستي او پر دې ډوډۍ خوري ول ته ریکوست کوي او ماشوم ته چې بچي ګورې جنگ خښنه دی او کمپیوټر خښنه دی سبق وایا هپټایټس ته پاره چې کوم دی ویکسینیشن ایجاد کا او دا کو تعلیم اخترشه او رڼا تراشه ډیر ښه کار کوي تاسو ګلوبل پیس سنټر کینیډا جی ډوینګ از ا ګریټ جاب خو پرابلم دا دی چې دوی خپل وخت نه ضایع کوي زګه ځای کوي چې اغه زی او لکه د مدرسې خبرو شو چې د مدرسې اغه مولا هم دا غواړي چې خوږی سره ریسورسز نشته اغه مولا د چا په لاس کې دی اغه یو اداره ده اغه یو گروپ دی یو سړی دی او اغه چې کوم دی اغه د خپل مقصد لپاره پولیټیکل مقاصد لپاره اغه د کیل ګرم کړی دی نو زه دا وایم چې ګلوبل پیس سنټر په خپل پروګرام کې ولې داسې یو شیخ نه شاملې چې هغه ماشومان او د سکول او د ټریننګ او د ټیچر نه علاوه ان فیوچر په پایپ لاین کې یو آیډیا ده چې هغه دغه دی کې سټیټ یا اداره د یونایټیډ نیشن په تاوان سره یا د یو بل انټرنیشنل کوډ په تاوان سره هغه ټارګټ کې ورته وي چې نه تاسو مهرباني وکړئ چې داسې اطلاعاتي د خلک داسې مو ادارې به مرایم دا داسې وي مونږ دا کار تل تکو خدا سې مو خبره کې دي شي نو تاسو پای پای ول نه نه جی هغه د پاره مونږ چې کوم دی مونږ سیاسي طرف ته نه زو مونږ صرف د تعلیم د پاره او د امن د تعلیم په لار باندې امن د پیس اډوكيشن د سکلز په لار باندې او بل تاسو چې خبره وکړه دغه ایجنسی یا د خلک صرف دا کار کوي نو زمانه د خیال لکه مثلا لکونه خلک چې کوم دی په افغانستان کې بل شو امن طرف ته خبر روان دي پاکستان کې چې کوم دی په 2008-9 کې لکونه خلک مل شو امن طرف ته لکه اوس چې کوم دی نو دا سلسله ډیر زیاته کم شوې ده او یو هوپفل یو امید طرف ته چې کوم دی نو خبر روانه ده زما جی غرض دا ده چې یا ریکوست دا ده چې را پکارې چې مونږ چې کوم ده کدا هوپ نی نو دا کار نه کی کدا امید نی نو دا کار نه کی دنیا په امید ودانه او مونږ چې کوم ده دغه امید به سوک ورکې جی امید چې کوم ده نو پاکستان مشران بور کوي د سکول استادان بور کوي د یونیورسيټي وست سنسر بور کوي او د حکومتي واګداران چې کوم ده ابور کوي او مونږ یو وډو کې شان یو همبل کوشش وکړو که هغه ته اکسپټیبلی هغه به مونږ کو او مونږ کوشش پدای کو چې هغه ان شاء الله هغه سره په شریکه کار وکړو او دا نه چیرې مونږ د وسنه د جانزیب خان یا د جانزی اول ته خپل ایجنډا وړي ابه جی د هغه ایجنډا وی که هغه ته اکسپټیبلی هغه وای چې او راشي زوبه جانزی بھائی مسکه خبره کړم اوس پر استاسو دغه چارواکو سره په دې باره کې څه خبره شوې ده جی بالکل او زمونږ صوبایي حکومت سره هم جی خبرې شوې دي زمونږ چې کوم دی نو وست سانسرانو سره 15 وست تقریبا 4-6 وست سانسر سره دا غي ټیم سره جی خبرې شوې دي استادانو سره د سکولونو نتورک چې کوم مشران دي سره خبرې شوې دي او ماشاءالله په هغه باندې چې کوم دی نو یو انیشل انسان میمورندم اف انډرستانډینګ ډیولپ شوه دی او غی باندې ځکار روان دی او ډیر تیزی سره ان شاء الله ډیر زبردست ډیر خوشاله شوم چې ګور تاسو د غسټیټ ته مورسې دی ځکه چې زه د دې بدی خپل کمیونټی کې د خلکو نورم او تاسو خبرې مورم تاسو سره مرګرو خبرې مورم نو دا ډیره خبره ده چې زمو وطن ته خوله کړ ټول ندی وخت کې غټ ضرورت هغه کم کار چې تاسو کوي دا غی دی دا راته وایي جی چې تاسو سره دی وخت کې په پایپ لاین کې د ټول نړو منی کم پروجیکټ دی جی مونږ سره دوه پروجیکټ دي جی دوه مونږ ورته یو پروجیکټ وایي چې پیس اډوكيشن خو یو چې کوم دی ما څنګه وختي وي د سکول د پاره دی د سکول د ماشومان او استادان د پاره دویم د یونیورسيټي پروفیسرز او د یونیورسيټي سټوډنټس د پاره دی نو د اغه پیس اډوكيشن کریکولم ډیولاپمنټ او پروفیشنل ټریننګ او ایکسچینج خبره تاسو کړو سکالرشپ هغه تاسو لاست ټایم خبره کړو دا ډومبني دوه چې کوم دی جی دوه نو کې لکه د سټوډنټس د پاره
او د استاد او د طالب علم د لپاره او بیا چې کوم دی د کالج په لیول تاسو وی چې د پروفیسر یا د سټوډنټ په شکل کې دا به دوه تاسو ټارګټ کوي او په مختلف فیزونو کې بالته ځي. جی جی بالکل. سکالرشپ نه دا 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 به مونږ په یو فیس کې کوم مونږ چې کله لاړ شو نو لکه زمونږ یو ټیم چې کوم دی بس اوبو په یو ټیم کې به دوه ځي په یو ټیم کې به جی دوه کوي یو او په سکالرشپ چې کوم دی جی مونږ دویم فیس سره دویم فیس دا چې ما څنګه وختي وی چیرې دا د ګریډ د سکولونو کې چې کوم دی د سکولونو دا چې کوم ماډل دا مونږ اپګریډ هم کو ډاون گریډ هم کو او دا د استادانو د سکول د دغه چکم دی دی یونیورسيټي دا ماډل دغه چکم دی دا فیس چکم دی نو دا 4 ټو سالور نو ول شپږ یونیورسيټو سره چې مونږ کار کو دا به مونږ ټول پاکستان کې خور کو یو ډیر مهمه خبره کوم سره ټیم هم لکه ختم دی تقریبا نږدې کې دوه ترېجان زی بيدار ته وای چې مختصره د وای چې دا کم استاد مرګری بزی استاد سټوډنټ پزی دی بدی ته دا کم پریزنټیشن او کم خبري چې جی تا دا دی میډیم بسی پښتو به کې انګلیش پي یره په سکول باندې انیشلی دا به انګلیش هم خدا دا چې مونږ سره پښتو انټرپریټر زمې لکه پښتو کې نو پښتو او انګلیش پي جی دا به چې کم دی لکه زیاتره زمو مقصد دا دی چې تاسو تاسو وایته کم داسې نوې شي خای ځکه چې ته ټولې ادارې دا کار کوي ته څنګه ډیفرنشیټ کې ګلوبل پیس سنټر کینیډا د نورو ادارو نه ځکه ته ټولې خلک زی او سړی زی خپل رنجو خرسي یو کار پرم خرسي لګیا دی او کیسې شو کړی ان جی اوګانې دي د خلکو نه پیسې مو انټرنیشنل فند مخلي ستاسو او داغي ترمنځ څه فرق دی لکه زدا کتل غواړم چې تاسو داسې کم پروډکټ د خلکو ته ورکوي کم چې د فیس ته پر ځو زمونږ جی ریسرچ بیس ته زمونږ ماډل چې کم دی ریسرچ بیس ته ایویډنس بیس ته او هغه جی چې ما کم وختي کم خبرو کړه دغه یونیورسيټو دغه ماډل سره مونږ لکه کمپیر کوو کنټراست کوو نو او غالت چې زمونږ کم دغه دی پروفیسر دی یا د یونیورسيټو د مشران دی هغه مونږ ته وایي چې را مونږ ډیر نوی په دې فیلډ کې لکه د یو کال بیبي مونږ ته جی دا ماډل څه کم دی نو دا مونږ تاسو خو جی یو ځای بل ډیر ضروري خبره کوم چې مونږ چې کم دی کینیډین لکه په کانفلیکټ په پاکستان کې دی کانفلیکټ په پېښور کې دی اغه نه چې مونږ کم لرننګ کوو لکه دلته 20% ایمیګرنټس دي دلته اوریجنل کمیونټیز دي دلته جی مونږ اغه لرننګ زمونږ نشته دلته مونږ چې آینه کم زده کړو او مونږ جی واپس دلته استعمال دا کوو یوز کوو بل جی یو خبره زه کوم تاسو سکالرشپ خبرو کا د سواد نه یو کس چې کم دی اغه ایڈمیشن په پیس ایجوکیشن گریجویټ سټڈیز کې شوې ده جی ما سره لا نوم نشته لا پبلک نه ده لکه نو مونږ لا نه ده پبلک کړه هغه ته نو مونږ نه کس چې سکالرشپ باندې دی راځي او هغه چې کوم ده گلوبل پیس سنټر فیسیلیټ کړي ده هغه ته به ان شاء الله اوبه په جنوري کې راځي صحیح ده دا ډیره مزیدار خبره ده چانزیب سے بیا بیا راځي تاسو خبرې ډیره مهمه دي او زما په خیال چې د کم مقصد لپاره تاسو کار کوي په دې چې سونه خبرو شي کم ده ځکه چې د شپېتو کالونو خو جنگ روان دي په یو مثال محاورتن مې وي ډېر وخت نه جنگ روان دي نو دا ډېر لږ وخت نه د وینچ رحمان خبرې کیږي تاسو بیا راځي یو ځل بیا تاسو یو جهان مننه ډېره مهرباني آباد اوسې ډېره مننه د جان صاحب قدرمن کتون کو تاسو د جانزیب خان صاحب خبرې تری وری دي دی به بیا راځي او مونږ سر به بیا دی په دغه چې کله د امن خبره کیږي او کله چې کوم دی د امن د پاره د هلوزلو خبره کیږي جانزیب صاحب په ټیکس سټوډیو کې موجود بي تاسو سره به خبره ترې کوي دا غي دا اکټیویټیز نه خبرې کوي او چې کله د ګلوبل پیس سنټر کینیډا سنوي پروجیکټ نوي ائیډیا نوي ریسرچ نوي سټډي نوي د سيو سیس چې هغه د امن د پر زمونږ د سیمې د پر ضروري نه دی به دې ته زمونږ ریکوست دی ورازي او تاسو سره شیر کوي پروګرام به ختميږي خو د جانزیب خبره چې امن ډیر امپورټنت دی او خلک دا وایي چې تر سوچې د پښتنو کورونه روان دي د دنیا د آبادۍ قصې دروغ دي خدای دی چې زمونږ په کورونه کې امن راشي چې د خلکو تم امن یو چې زمونږ کورونه روان نو دی مرانه چې کوم دی په خلاره خوب نشو کولی بل پروګرام کې ملاقات کیږي خوري داوجان ته اجازه ورکړي د الله پامان.